خپل پرزونه مونږ ته شیر کړي. 14 اگست چې کوم دی نو دا خو پاکستان د آزادۍ ورځ ده. صحیح. او د پاکستان سالګره ده. او مونږ کوفته دا د هغو سوچ یاره څنګه پاکستان نه بس مو 14 اگست 1947 کې آزاد شوی. صحیح. نو د هغې نه پس زمونږ د مشرانو قربانیانې په 14 اگست کې هغه موجود دي او د هغې نه پس به زمونږ د پاک آرمی زمونږ د سیاسي خلکو د ټولو د هغې لپاره هلې ځلې 14 اگست لپاره هغو روانې دي او کوي پاکستان کې او زمونږ کوشش دا دی چې مونږ پاکستان یو خوشحاله ملک خوشحال پاکستان اسلامي پاکستان قائم کو پاکستان کی خوشحالی راشی اور 14 اگست چې کوم دی نو دا زمونږ دا نن د خوشحالۍ ورځ ده چونکې نن زمونږ په زندګي ډېر افسوس خبره ده چې نن زمونږ ټول پروګرامات چې کوم دي نو هغه معطل کړل شوي د سیکیورټي د رسټ د وژنه. صحیح شو. ډېره مننه ستاسو وخت راکول. ډېره مننه ستاسو. السلام علیکم.